افغانستان کې د نجونو په زده کړو کاربندیز پریکړو وروسته ټوله نړۍ د اسلامي امارات پر خلاف یو دریس کې واقع شوې ده. د امریکا په ګډون نړیوالې ټولنې خبرداری ورکړی چې د طالبانو دا بندیز به دوی لپاره بد عواقب لري، خو اسلامي امارات د نړیوالو غبرګونونه او د هغوی موقف د افغانستان په کورنۍ چارو کې مداخله بللې ده. کارپوهان وایي چې نړۍ سره تقابل کې درېدن افغانستان باندې د لا نورو بندیزونو لامل کیږي. که تاسو غواړئ چې نړیواله صلح او امنیت په دنیا کې ټینګ سي، بس پاس دا ستاسو په ټولو وګړو د یو مملکت ته د هغوی اولیه حقوق ورکوئ چې عبارت له تعلیم څخه ده، د بیان ازادي ده، ځانګړې توګه اصلي بحث پکې د تعلیم برخه ده، د تحصیل برخه ده. نو په دې خاطر باندې اوس اسلامي امارات د افغانستان په ټولو وګړو په ځانګړې توګه په ښځینهو باندې د تحصیلي مراکزو آموزشي مراکزو دروازې تړلې دي. نو دغه باعث دې کېږي چې نړیوال هیوادونه هم فشار راوړي. علت چې نړیوال هیوادونه فشار راوړي، اروپایي ټولنه او امریکا یو د نور هیوادونه، هغه د بشر پر وړاندې خپل مسؤلیت ګڼي. له طالبانو ټوله تمه دا وه چې په خپله تګلاره کې به له نرمښت کار واخلي، خو وروستیو بندیزونو او حکمونو چې د نجونو په اړه ورکړ شوي د امریکا په ګډون ډیری هیوادونو غوسه یې راپارولې ده. د امریکا او طالبان ترمنځ اړیکې اوس لا ډیر خطر سره مخ دي. کارپوهان وایي د نړیوالو غوښتنې او د هغوی ټینګار د افغانانو د حقونو په برخه کې مداخله نه ده. نړیوال هڅه کوي نړیوال ثبات په زیان کې نه وي. دغه بندیزونو کې محدودیتونه کې چې پر افغانستان باندې لګېدلي دي، د کې جدیت راشي او یا د دې ډارم شته چې نور محدودیتونه هم په شته حاکم حکومت باندې یا عام ولس باندې واچوي. خو خبره به دلته ده، هر کله چې په مملکت باندې کوم سیاسي اقتصادي بندیزونه وضع کیږي، هغه تر ټولو غټ مشکلات بیا عام ولس ته پیښیږي. عام ولس ورسره لاس پنجه بند رموي. آخرنی فرمان چې د ښځو او جنکو د کار، تحصیل او تعلیم حق غصب کړی ده، دا ټول افغانان، ټول بشر او ټول هیوادونه غندي. هیله کوم چې د امارت نور مشران او هغه طالبان او غازیان چې تر کوم ځای زه معلومات لرم 80% نه زیات د دغه فرمان مخالفت کوي، ډیر ژر دې په دې باندې تجدید نظر وکړي او زموږ د خویندو د تعلیم، تحصیل او کار زمینه برابره کی. نړیوالو او امریکا متحده ایالاتو خبردار ورکړی که طالبان د نجونو پر وړاندې خپله پریکړه بیرته وانخلي، دوی به هیڅکله په رسمیت ونه پیژندل شي. اوس به ولیدل شي چې د اسلامي امارات او امریکا ترمنځ د اړیکو دا کړکیچ څنګه حل کیدی شي.